بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. زيم جمشيد خان زمار سوشل ميديا ورکارانو تا داغینا مطالبه را چې څو سوشل ميديا یوز کوي، کاغه یوټیوب دی، فیسبوک دی، یا رسې نورې ویب سایټ دی، یا ټویټر دی، نو هغه زما درخواست دی چې دا وخت سیاست نه دی. که سیاست کوئ نو پاکستان کې کوئ، خلیج ملکونو کې چې کوم خلک دی دیو ته مې درخواست دی چې غلي کښېنئ او خلق په جنگ مورارته وي. تاسو خپل چینل خپل پیجونه مشوروي، اول ته خلق په لانجو په شورونو ورارته، په دیره پتنې جوړيږي چې کوم خلق مسافر راغلي دي او غزان خپل غریبۍ د راغلي شورونو لانجو لند راغلي، او تاسو له پیجونو والا او د چینل والا لګیا و یو دا په شر ورارته، یو دا بلانکی له اوټ ورکا او بلانکی له اوټ ورکا د دې څه پیدا مته نشته کوو. ګټي نو ځان له ګټي کوي. الیکشن کېږي نو په هغه وخت کې الیکشن دی، ورشه او چاله اوټ ورکوي ورې کوو. هغه د الیکشن د اوټه پورې ستاسو ولاړې بیا چې اوس تپوس دی کوي چې الیکشن وشو که وی بیل او که وی ګاټه بیل په تندر نه وځي نه تپوس کوي. نو په قلاره کښېنه، یو خپله غریبي وکړه، یو حالات ښیي نه چې طرف ته کرونا مسله ده وتی نه شي سر جاخیرې دنیا د ورانېدو خطره ده. تاسو وګورئ ټوله دنیا لاک ډاون دی. الله پاک وایي که نه وایي زه به غږ وکړم چې نن د چا حکومت دی، صرف به هغه چا حکومت دی چې نن ډېر غالب دی. نن دغه چا حکومت دی وګوره کنه، ټوله دنیا یې رانیولې ده، ټوله دنیا یې په خپل لپیټ کې اخیستې ده. هېڅوک نه په روډونو کې راوتی شي. هغه معمولي شي الله رالېږلی چې په نظر هم نه ښکاري، په نظر هم نه ښکاري، ټوله دنیا یې رانیولې ده. هېڅوک د امریکې سوپر طاقت کار نه کوي، د چین سوپر طاقت کار نه کوي، د فرانس روس سوپر طاقت چې اعلان بې کابل په ټوله دنیا زموږ حکومت دی، د هغوی طاقت نن کار ونه کړه. هغه معمولي وړوکي شي را اشاره کړي، ټوله دنیا په لړزان ده. نو په قلاره کښېنه، یو ذکر وکړئ، په خپلو دیرو کې ختمونه وکړئ. لکه موږ وینو که نه، په ټولو دیرو کې لنجې او شعرونه او جاخې شروع دي بېروزګارۍ د وجې نه. بل طرف ته داسې لګېدلي وایو خلک په شعرونو وراته چې یا جمعه اسلامي له اوټ ورکوو، یا پی ټی آی له ورکوو، یا این پی له ورکوو. هېڅ پایده ره دې نشته. څه پایده ره؟ هسې الټه د خلکو بدنامه ویل دي او خلک په شعرونو په لانجو ورارتې دي. وزګار خلک ناست دی، خپل پیجونه د باندې مشهورئ، دا را باندې خپل پیجونه او چینلې مشهورئ، او تاسو په شعر او په لانجو ورارتئ. نو په قلاره باندې کښېنئ او منځونه وکړئ او ذکر وکړئ. الله یاد کړئ، دا الله ته جړا وخت دی.